ما على سنو دي دانا خو چې کنه دا تخلص ته زما رفی هاو ار یو آی ایم ګډ اینڈ یو جانو آی ایم ګډ آی ایم ناٹ ګډ دس مای برتھ ڈے آی ڈونٹ نو وائی یو ڈونٹ نو 8 اگست 2000 از مای برتھ ڈے یو نو سر انگلش کی مبارکات ہے سر آئی ایم اونلی 24 ایئر اولڈ I am come Sharjah. I give you gift. What? Tell me. Send me one line, no problem. Huh? Yes. No. Line not good. Okay. Ring good. Ring. This. I don't want. This. No, I don't want. Suit. I am already. I don't know English. I like Arabi. I love Shama like Arabi Narasi. So, Smunga, Tarabi Mawaya Kana. Hasta birthday, which a Pakamaras to pay dashi will like a sore umar do. Masaratia Kasana is on Dakabadi. Zama chick is the Matlab at 8 August 2000. Zas San 2000. तो 2000 के पैदा शवे यस वाले निहार अली थैंक यू सही मैम तो मां जिंदगी है कि चत खारख न दे लगे दे स्टार ये खबर रे बंद हो लगो खबर खबर करे लगा अलग राशिशा सर टकवी जान बना गले का भाई सही ना जलाल आता हूं मात से गिफ्ट उनों को दा बर्थडे मना उमेरा मन ना खुशाल छे मलंगा बुनेरी अमर स्क्रीन उठा के सड़िया ना ते पैमान चस्ता 2000 पे दशते हां न तो हो गया जमाना डी रकश है ब्या मात मामा मामा वाया بس ما خټول تا ویلو جلال چې زما پارت تاریخ برډه تکو ما نه پتاو لګی دا نن چې یو ویډیو پسې رډې رخندارا له حجرا تا پوګای خو نو بیا بس یو اله ګډری تا نه ما نه لاس په ودا چې څنګه اوچا تولو دا وګړې زیات وایې شو خو شو علی مننه نه دا ګلان رو لای تا نه اوس تر تپ په پرو سما دو ګلان دوتا سم لئی کنه یارا عمر یو بتو یو بل گل دے یو بل گل دے یو بل دے یو بل یو بل یس دا غسی قربان مننا آیا ز مننا آیا ز ما تا ددنا میش کنتا ها ها وای کنه مون تلاڑا بننا دے برابر شوینا نا نو تا خو گره مون تاو نه وی یو لکه مطلب چرا شی یو لکه ها مرتضی مننا نو ما بس کول ولی خلق ته مې ناري کول وای مون خدای غږ بس تا به پکې چاړه راخ کړو مونږ به داسې لري ولاړو مونږ به درته سمانه لري را مله لو مونږ ته شنه درتلو سیرا مې راو لکه نور سمور سره بلای شي نه مې زم دروړي زما مرګري مال دا گیفت راوړو لاره کې دا خو مونږه سار وته چوو تا تا مجھے سپینہ خبر کو نو بیار سڑے پہ خپ کی گی کنا وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جمال زما پی کے لمن جمع کا چت ما تو سپلے کے پی کے رے کلا دے پے کس تاریخ دچا سرا دا گفٹر دے عبداللہ تما پاکستان کے چلے دل تے خیر دل الحمدللہ ما سرم سماتے گوڑے اشتر ہے زبیہ بگورو کنا کہ قسمت کی دیا نا اب اس طرح بڑھ دے دے پارش ما تا چھ زمان پہ سال گرہ بانے چاہ گے تو نا کنو زمان دے پکار آخر دے سال گرے نا سکوی دن گنتا جوڑا کڑا خو بس دقا دا کیک زال لاؤ خوڑا بمبارا کی دا غل کو رہ گاڑی والی نو زخو بغوارم تاسنا دا خو به مزه لو کی چې تکه کټ کې مونږ په کورسو ناس یو تلګ لګ پیرچ کې راوړو دا رد نو
مونږ دلته کاکروچ ته ګورو اوس تیر وسو کنه جماله ما اوس کیک کټ کو دا وګوره لاسونو ته مې دا وګوره یعنی احسان ته سو یا نه اوس لایف کې مې لایف کې مې کې کار سره کټ کړ دا وګوره روړه تا دا بلون روړه ودا بلون نه بل نه شي مونږ ته ولا پته نه و نما دې زړه تړلې وتا څه کار دې چې دا دې کوله ولي ورا غتاو صدام سرما خبره کړې و په لاو کې چا فیسبوک ته وشتره ما